په نننۍ ویډیو کې درته یو داسې څه ښیم که چېرته ته واقعي کار وکړې دا کار کیدلی شي ستا یو غټ کاروبار هم شي او د دې ترڅنګ یو څه اندازه عاید هم په لاس راوړي. مخکې له دې چې په دغه څه کار کوو دغه ویډیوګانې تاسې په سکرین باندې وګورئ. دا چې دغه ویډیوګانې تاسې وګتلې یعنی دا د ای آی یا د مصنوعي ځیرکتیا اعلانات دي چې څنګه موږ کولی شو بالکل مفته یا وړیا په مصنوعي ځیرکتیا جوړ کړو، سوشل میډیا ته یې ورکړو او د سوشل میډیا نه هم پیسې واخلو. که چېرته موږ دغه خپل کار بهتره کړه یا مو ښه کړه خلکو ته مو اعلانات جوړ کړه تاسې کولی شئ ډېرې پیسې د برانډونو نه لاسته راوړئ. دا چې څنګه کار کوي په دې ویډیو کې درته مکمل طریقه ښیم د الف نه تر یا پورې چې څنګه کولی شو مفته همدغه شان د اعلانات جوړ کړو او د ځان لپاره یې د عاید یو سرچینه وګرځوو. ویډیو به تر پایه ګورئ او که کومه غوښتنه لرئ یا پوښتنه لرئ د کمنټ په سیکشن کې به یې کوئ. غواړئ د چین نه سوداګري وکړئ خو باوري ادرس نه لرئ، دغه ټیم ستاسې په خدمت کې دی. موږ صادراتو، وارداتو او د لوجستیک په برخه کې تاسې ته خدمات وړاندې. که ستاسې د نړۍ په هر ګوټ کې هر څه پکار وي موږ سره رابطه وکړئ، موږ به ستاسې مال ستاسو تر ادرسه په خپل وخت درورسوو. راځو سیده سکرین ته. په دې کار کې تر ټولو مهم څه چې دي هغه د چټ جی پي ټي پرومپټونه دي. یعنی دلته ما یو ماسټر پرومپټ جوړ کړی دی، ډیر غټ پرومپټ دی، ډیر وخت مې پرې هم ولګو. که چېرته ستاسې دغه پرومپټ وکاري یو مهرباني ما سره وکړئ چې همدا ویډیو در سره شیر کړئ او دې ویډیو ته یو لایک هم ورکړئ، بیا یې په کمنټ کې غوښتنه وکړئ. انشاءالله زه به درته په شخصي کې همدغه پرومپټ ولېږم. ما پرې ډېره خواري کړې ده او داسې یو بهترین پرومپټ مې جوړ کړی چې تاسې هر رقم انځور یا عکس ورکوئ تاسې ته به د هماغه عکس مطابق بل پرومپټ جوړئ. هغه پرومپټ به راخلئ بل اپلیکیشن یا ویب سایټ ته به ورکوئ او ویډیو به درته جوړئ او تاسې کولی شئ هماغه ویډیوګانې سوشل میډیا ته ورکوئ او د هغه د لارې خپل سیستم، پیجونه او کاروبار مخکې بوځئ. همدغه پرومپټ ما دلته واچو د دې سره مې ورته دغه یو انځور ورکړ. صحیح شو؟ همدغه پرومپټ چې مو ورکړ دا به د تا نه وروسته یو څو پوښتنې وکړي چې ته دغه ویډیو چې جوړې څومره ویډیو جوړول غواړې، 8 سکنډه غواړې، 14 غواړې، څو 1 سکند غواړې، 2 غواړې، 3 غواړې، 4 غواړې. آخر کې به دغه یو څو پوښتنې دغه به تاسې کاپي کوئ، صحیح ده، او دا به راواخلئ. دا پرومپټ چې دی دا ماسټر پرومپټ دی او هر رقم پروډکټ چې تاسو ته ورکوي تاسو ته به هماغه مطابق بل پرومپټ جوړئ. اوس که ته غواړې چې ستا اعلان باید 3-4 سنه مطلب لږ اوږدي ته هم کولی شي په همدغې باندې جوړ کړې. زه ورته اوس ورکوم فکر وکړه 8 سکنډۍ او بیا ورته لیکم چې 3 ډفرنٹ سن. صحیح ده؟ زه ورته وایم مثال خبره 2 بیا کوم زه چې بیا 3 بیخي ډېرېږي. تاسې 1 غواړئ، 2 غواړئ، 3 غواړئ همدلته بیا واچوئ او دا به ورته ورولېږي. دا چې ورکړه تاسو ته به اوس مختلف دغه درکړي. صحیح ده؟ اوس د ده لپاره به داسې کار وکړئ. اوس چې دا سینې لږ ګډوډ کړه زه به ورته ولیکم چې مهرباني وکړه لږ جدا جدا یې راکړه. صحیح ده؟ چېرته تاسې ورته یو ورکړئ ډایرکټ درته هماغه یو سین جوړئ او ډایرکټ درته کیسه خلاصوي. صحیح ده؟ دا اوس ګوره ما ته 2 جلا جلا سین راکړل، دا زه راخلم او دا هم یې کاپي کوم، دې ځای نه راخلم
دا کاپی کوم او زما ګوګل ته ګوګل کې زه سرچ کوم ګوګل لیبس چې مې سرچ کوم اوس راځو ګوګل فلو ته ځکه ګوګل فلو 4-5 ویډیوګانې تاسو ته مفت جوړي او اعلی کوالټي ویډیوګانې درته جوړي صحیح ده ټرای اټ ناو به وه او په دې نیو پروجیکټ به کلیک وکړئ دلته چې تاسو راورسېدئ ګوره دلته زما اکاونټ تیار جوړ دی زه غواړم په دې ویډیو به کلیک وکړم په دې چې تاسو کلیک وکړئ دا دغه ویډیو به جوړ کړئ که چېرته په ایمیج ویډیو ته به واړوئ او که چېرته تاسو د یوټیوب سایز غواړئ دغه 16:9 دی کوئ او که چېرته د موبایل غواړئ 9:16 به کوئ صحیح ده د دې نه لاندې چې وګورئ VEO 3.1 دلته کله کله دغه اومني فلش راځي دغه اومني فلش لپاره ډېر کریډټ غواړي تر ټولو ارزانه چې دی همدا لایټ دی لایټ درنه لس کریډټ غواړي او تعالی 40-50 کریډټ درکوي مطلب 4-5 ویډیوګانې پرې ته شي جوړول دغه به اوکې کې به دغه فرام دلته ورواچي صحیح ده اول به هغه ایمیج راوړي دغه ایمیج به دلته راوړي مثلا صحیح ده دا چې دی راوړو دا به اپلوډ شي دا چې اپلوډ شو اوس ته کولی شي دلته خپل هغه پرامپټ ورکړي چې تاله وروسته درکړی دی هغه 2 سنس چې موږ ته جوړ کړو صحیح ده دا به زه ور انټر کړم دغه د انځور ژبه ورپسې ویډیو جوړېږي دغه به جوړېږي زه به راشم بېرته دا بل به هم راواخلم په دې دویم سن به کلیک وکړم دا به هم راواخلو او دلته به راشوې په دې انځور چې کلیک وکړې دلته بل دغه هم راځي ورته صحیح ده بل سن هم ورکولی شي یعنې ښه خبره دا ده چې دا خو به کیسه عکس ته لاړه که نه ګوره ما چې تا ته وختي وویله دا به بیرته بیک لاړ شي صحیح ده دا یو ویډیو هم موږ ته جوړه کړله صحیح ده که نه دغه ویډیو به وګورو خیر ستاسې دپاره چې دا چې ښه ډاونلوډ شي خپله پلی کېږي صحیح ده دا ګوره دومره یو بهترین اعلی درجه اعلان چې ته فکر هم نشي کولی هغه هم په یو 2 سکنډه کې یعنی مفت یې درته جوړوي فکر وکړه دا چې ته پیسې ورکړې په کم لیول به یې درته جوړوي دا خو یو جوړ کړو صحیح ده دا ته کولی شي د دې ځای نه ډاونلوډ هم کې هغه سوشل کې به زه ډاونلوډ کوم چې ډاونلوډ شوم دغه فایل ته به ډاونلوډ کوم اوس زه بل جوړو صحیح ده اوس هغه دویم سین چې دی ما راخیستی دی تیاره د دغې لپاره به بېرته زما هغه انځور ور واچوم صحیح ده او دا به هم ورپیس کو لږ انتظار به ورته وکړو او موږ ته به یو بله ویډیو هم جوړه کړي همدا ویډیوګانې بیا تاسې کولی شئ په کیپ کټ یا په نورو اپلیکیشنو کې یو ځای کړئ او بیا خپل سوشل میډیا ته ورکړئ که چېرته ستاسې اکاونټونه مونټایز دي فیسبوک او سوشل میډیا درته هم پیسې درکوي همدغه یو ریل یا شارټ ته کولی شي د فیسبوک د لارې هم پوسټ کې د انسټاګرام د لارې هم وکړي د ټیک ټاک د لارې هم پوسټ کې حتی د یوټیوب د لارې کولی شي ته دا پوسټ کې ته کولی شي خپل غږ ورسره وخېږه که تاسې چېرته غواړئ چې پرو کیپ کټ واخلئ ما تېر ځل 2-3 ځله زموږ یو ملګري یو کاروبار شروع کړی دی یعنې د فیسبوک مونټایز پیجونه او ټیک ټاک اکاونټونه مونټایز عام خرڅئ که تاسې غواړئ مطلب تیار واخلئ په 2-2.5 $300 $1.5 باندې کېږي
که چېرته تاسې روزانه یو یا دوه دغه شانته اعلانات جوړوئ تاسې کولی شئ ډېر شي فالوورز هم پیدا کوي د هغه فالوورز د لارې مطلب یو خو به تاسو ته سوشل میډیا پیسې درکوي او که چېرته ستاسې اکاونټونه مخکې لاړه دغه شانته اعلانات نورو کمپنیو برانډونو ته شي کولی او په بدل کې ډېرې پیسې شي اخیستلی صحیح ده اوس دغه بل به هم پلی کړو دغه تیار ډاونلوډ شوی دا ګورئ دومره په یو ښکلې طریقه اعلان چې بیخي حیران پاتې شي صحیح ده که نه اوس موږ غواړو مثلا دا زه ډاونلوډ کوم دواړه ډاونلوډ کوم او دا دواړه سره یو ځای کوم صحیح ده خو اوس راځو همدغه اعلانات راخلو کیپکټ ته راوړو په کیپکټ کې سره یو ځای کوو په هغه باندې خپل غږ خېجو مطلب خپل اعلان پې کوو خپل د ټلیفون نمبر پکې ورکوو تر څو موږ وکولی شو همدغه اعلانات مونټایز کړو سوشل میډیا نه پرې هم پیسې وګټو د کاپي رایټ کیسه هم راپسې رانشي او خپل یو کار هم وکړو اوس زه دغه دواړه راخلم صحیح ده دا دواړه ما راواخیستله او دلته مې سره یو ځای کړله اوس ګوره ښه خو دلته ګوره اوس زه په دې آډیو کلیک کوم او په دې آډیو کې ځم ریکارډ ته او دلته ورته زه خپل یو اعلان په ډېر ساده جوړوم چې تاسې سره په دې وپوهېږئ تاسې کولی شئ نور میوزیک ورکوئ یو سره میوزیک تیز کوئ او زه ورته اوس مثال ستاسې د کمپنۍ نوم چې دی مثال خبره هغه ورسره وکړئ یا مطلب چاته اعلان جوړی هیډ ته اعلان جوړی زه ورته مثلا یو ودي یو اعلان برابروم یو بل چاله جوړم زه تاسو ته صرف مثال در کومه ګوره ښه هیډ انرژي اوس دلته سټاپ کوم او لږ میوزیک ورکوم صحیح ده چې لږ داسې لاړه ګوره ته ها اوس ته یو بله خبره برابروم تاسې دا بیا ډېر پروفیشنل جوړولی شئ زه ورته مثال لیکم ستاسو د وجود قوت ډېروي صحیح ده بیا لږ میوزیک ورکوئ یا ورته لږ وروسته ولیکئ د هغه نه وروسته که ځان لپاره همداسې اعلانات کوئ دا ټول وران کړئ دا خو ما تاسو له په ده وښودل چې مطلب بل چا ته اعلان جوړوئ صحیح ده دا ټول ترې زه بېرته ډیلیټ کوم او زه ورته خپل اعلان جوړوم مثلا ستاسې د کمپنۍ نوم دی د اعلاناتو کمپنۍ مثال مې درکړه د اعلاناتو کمپنۍ تاسې کولی شئ دغه شانته ښکلي اعلانات د موږ سره جوړ کړئ موږ ته ستاسې آرډر راولېږئ موږ به تاسو ته دغه شانته پروفیشنل اعلانات په ډېر ارزان او مناسب قیمت جوړ کړو زموږ د ټلیفون نمبر دی دغه بس کیسه ختمه دا تاسې ورکړئ او لاندې ورسره ښه ښکلی میوزیک ورکړئ دا خو ډېر لنډ و خو ته کولی شي مثلا یو بل سین هم ورسره برابر کړئ او ځان ته همدغه شانته بهترین اعلانات جوړ کړئ یو ځل بیا هم درته وایم که چېرته تاسې غواړئ مونټایز پیجونه واخلئ او دغه شانته اعلانات ورته ورکړئ ما یو څه ملګرو ته اعلانات هم کړي دي زموږ په پیج باندې به نمبر هم وي که ستاسې په کار یې تاسې کمنټ کې پوښتنه وکړئ زه بیا هم تاسو سره نمبر شریک کړم $100 باندې کولی شئ مونټایز پیج واخلئ او که چېرته ستا دا کار جوړ شي او یو میاشت ورته داسې مسلسل کار وکړي زه مطمئن یم همدغه پیسې ته بېرته په یوه میاشت یا په 2 میاشتو کې بیرته ګټلی شي او خپل کار پې پر مخ وړلی شي نو دغه وه موږ سره د نن ورځې ویډیو په دې هیله چې یو څه مو ترې زده کړي وي که کومه پوښتنه لرئ په کمنټ سیکشن کې وکړئ د اواز درنه بخښنه غواړم چې یو څه وخت کېږي مرۍ مې ډېره زیاته خرابه ده او بل وخت بیا دغه شانته موقع نه جوړېده نو دا مې یو موقع وګڼله چې وخت مې پیدا کړ راغلم او ویډیو مې جوړه کړه نو په دې هیله چې دغه ویډیوګانې مو په درد وکړي او یو څه ترې زده کړئ تر بلې ویډیو زه دنه اجازت غواړم الله پامان